تاسو د حافظ ابن حجر اوریدلی دی علماء علماء چرته اوریدلی حافظ ابن حجر د دې پنځو کالو چې د قران کریم حفظ کړو پنځه کالو عمر چې نحو کالو ته ورسېد د قران حافظ نحو کالو څومره کچ په باندې نحو کالو ماشوم بدل ته یې نوس چې یې نوم ولبل وځي چې یې نو کریمه ولبل وځي د نحو کالو په عمر کې حافظ ابن حجر د قران حافظ د دې بختور پلان وو چې بچی د لبو شونو د قران حافظ ای دومره دومره ماشومان د قران حافظ ډېر بختور عمر پلان ده بچی لبې کوي او قران ور تیارې مونځ کې فرض نه وي او قران ور تیارې داسې بچی مونځ کې د الله له طرفه لا نه دی فرض که مونځ یې ونه کړو نو ګناهګار نه دی او د قران حافظ دی کور کې لبې کوي او د قران حافظ دی مدرسې ته تللی وو ما حافظان ولیدل یو حافظ راته ودرو وی د حفظونکو او د حفظ نفس ټول قران په یو ورځ کې خپل استاد ته دوباره و ټول قران د دې چې دې ټول قران تیر ټول آیاتونه د قران ټول آیاتونه د قران د چې دې تیر نمون تاسو ته وی حافظ ابن حجر د نحو کالو په عمر کې حفظ کړ تاوی پولیس هیڅ نه مانی مې وای مانی تاوی نه مانی مې ولي کوم مانی مړه دا خاص یې سنی سنائی بات کتاب کې ولي کړه نو سچ مړه دا به سنی کړي نا مړه سې سو کتاب کې خبرې نه دي کی کړه دای کړه تاوی نه مانی ما وی وای مانی تاوی نه مانی ما یو به مانی خدای ما وخلاو دی اونجی نمخ زمون بنیر کی سیل لبونیر کې د پنا په یو مدرسې کې یک ما شومان په حفظ کړه او زول پروګرام لرم چې نه کې یو ما شوم ای مال راولې کې لوي دي د قران حفظ کړي دي ما شوم د پولیس دې دي امتحان وانه ته پوسټ دي و کې ما له راولې کې لاندې را وړو پښو ما ول 1000 روپۍ انعام و چې ته پوسټ می وکړو چې مې عمر سمره دې نو مولانا سي عمر نه مای شکر الحمدلله ما تاسو ته حافظ ابن حجر زو ته تاسو ته مننه راشه پدې نن دور کې دی ملنګانو تاسو له په نحو کالو په عمر کې د قران حافظ دی ته واړس ما ته اوخه یې اوخه یا په نبی دور کې من الله د نحو کالو په عمر کې د قران حافظ دی کمال د دې علماء مهنت ته